بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمن هیوادوالو. آریانا او ترماخام یا تاشام خبرونه ته ډیر خراغلا زره الله باوریم. تاسو آریانا تلویزیون د خپل تلویزیونونو لپاره دوه څخه ګوري، هغه هیوادوال مو چې له هیواد څخه بهر ګوري هغه ته هم د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. هیله لرم چې هغه هم روغ وسی، جوړ وسی، په خیر وسی او د آریانا تلویزیون لیدونکو وسی. قدرمن هیوادوالو، په خبرونه کې را سره ډیر یو درون شخصیت، یو شاعر، یو لیکوال را سره په خبرونه کې شتون لري، محمد طاهر پښتونیار صاحب له موږ سره په خبرونه کې ده چې د دوی د ژوند په اړه به ورسره خبرې وکړو، همدارنګه چې شاعري هم کوي، یو څو شعرونه به موږ تاسو ته وایو. اوس به ورته ښه راغلاست وایو پښتونیار صاحب، تر ماښام خبرونې ته ډیر ښه راغلی. خوشحاله اوسې ستاسو د بلنې نه ډیره مننه چې موږ ته بلنه راکړه، او بیا د تاسو تخنیکي همکارانه ډیره مننه کوو چې موږ سره ملتیا کوي. خدای دې خوشحاله لري. راځئ چې دغه لیدونکي او هیوادوال هم د شعر ډیر تږي دي، نو څنګه خلک چې په سر کې یو شعر واورو له تاسو نه، بیا هغه نه وروسته به زموږ او تاسو خبرې البته جریان پیدا کړي. سمه ده. او د شعر نه وړاندې به یو دوې ټپې ووایو. ولې نه، مهرباني مهرباني. او په کوڅه ډېرې پیری وکړه، کوڅه په کوڅه ډېرې پیری وکړه، مدام به نه وي نړېدلې دیوالونه. او زما د زړه په درمنده کې، زما د زړه په درمنده کې ستا غریبي بې وسي خاورې بادوینه. او غزل دی، کله چې واورم د خپل یار غزلې، کله چې واورم د خپل یار غزلې، زړه ته مې راشي په تلوار غزلې، ځکه ورزم د هغه ښکلي شم ته، ځکه ورزم د هغه ښکلي شم ته، لري په سترګو کې انبار غزلې. ما یې په هر نظر څارلی ګوره، ما یې په هر نظر څارلی ګوره، د ښکلي حسن انتظار غزلې. دا زه چې غږ د مینې کړم ورپسې، دا زه چې غږ د مینې کړم ورپسې، ورڅخه غواړم د اقرار غزلې. مننه. او ټپا ټپا پکې د ګل غونتې وي، ټپا ټپا پکې د ګل غونتې وي، چې ورسره وي کتار غزلې. ورته غوږونه د زړګي ونسم، د زړګي ونسم، چې څوک می وایي د دلدار غزلې. مونږ په ولپت کې لچانو ویریږو، مونږ په ولپت کې لچانو ویریږو، رقیب دې نه کوي د دار غزلې. زه پښتونیار به یې راوړم څڼو ته، زه پښتونیار به یې راوړم څڼو ته، د ښکلي زه پښتونیار به یې راوړم څڼو ته، د ګلابي غونتې بهار غزلې. زړه ته مې راشي په تلوار غزلې، کله چې واورم د خپل یار غزلې. دغه شعر او شاعري خو له یو ځای نه منشا اخلي، سرچشمه اخلي، یا یو څوک مثلا مینه یې کړي چې شاعر کېږي، یا داسې یو درد یې لیدلی چې شاعر کېږي، یا د هیواد مینه یې ډېره وي. څه شی باعث شوی ده چې تاسو شاعر شوي یاستئ؟ مینه مو کړې ده که څه رقم؟ مینه خو انسان په فطرت کې مینه شامله ده. او بیا مینې ډولونه رقم رقم دي، څوک د هیواد سره مینه لري، څوک د دولت سره مینه لري، او څوک د جانان سره مینه لري. زموږ مینه خو داسې ده چې مونږ په خپله د دې وطن نه تقریبا په افغانستان درې څلوېښت کاله کې ډېرې ناخوالې تېرې شوې. نو د دې ناخوالو نه مونږ لاړو بوزي پښتونخوا ته مهاجر شو. نو په هغه وخت کې زه ځوان زلمکی وم، نو د شعر او شاعرۍ سره مې ډېره مینه وه، او د خپل وطن دا خړې کوڅې، د خپل وطن دا لوړ لوړ غرونه، نخترونه، دا به مو یادېدل. نو څه نه څه دا هېوادانۍ مینې، او څه نه څه د یو جانان مینې مجبور دې ته کړو چې شعر ته مخه کړو. کومه یوه ډېره سخته ده، دغه هېواد مینه خو ټول هېوادوال لري، هغه لیدونکي چې موږ ګوري د هر یو په زړه کې د هېواد مینه پرته ده. هغه خو داسې یو شعر چې طبیعي ده، هغه د پنځه دېرشو نه تر څلوېښت میلیونه هېوادوال چې په افغانستان کې اوسېږي که په بهر کې وي، هغوی په هر یو کې په زړه کې د هېواد مینه شته ده. دغه د جانان مینه څومره سخته ده؟
زما په اند مینې ټولې خوږې دي او ټولې دردونکې هم دي. نو هله چې وطن نه وي نو جانان هم نه وي. وطن په خپل جانان چې دی دا په خپل وطن کې خوند کوي. بالکل بالکل. نو بې جانانه وطن یا وطن د جانان نه لري دا بیا نو مزه یې نه وي. څه رقم دی مینې ته هم رسېدلی یاست که ونه رسېدلی یې څه رقم؟ ما خو د خپلې مینې تر یوه حده بریالی وم او دا چې بیا ناکامي پکې راغله زموږ ټولنه زموږ کړه وړه داسې جوړ شوي دي چې اکثره د محبت مقام ته ډېر خلک نه شي رسېدی. او داسې ناکامي چې پکې راغله تاسو پکې ملامت وایي که مقابل جانب؟ نو ملامت خو نه زه وم نه هغه وم، خو دا ټولنه او د ټولنې خلک چې د مینې تر منځه هغه جوړ کړي نو بیا هغه مینه یو بل نه لرې شي. بالاخره بیا ونه رسېدی؟ نو بیا هم ونه رسېدو. اوس هم په زړه کښې ساتو، په زړه کښې مو ساتي، خو بس ورته دواګانې کوو، هغه موږ ته دواګانې کوي. نو مینه همداسې خوند کوي چې که یو د بل نه لرې شي او بیا یو بل پسې زړه کې ورته خوشحالي وغواړي، خوشحالي ورته وغواړي. او دا نه چې څه ورته وایي چې زما نه چې لرې شوې نو بیا د کور رنګ کوي. ښه، ډېره ښه ده. پښتونیار صاحب، تاسو خپل ژوند په اړه باندې ووایئ، تاسو چیرته پیدا شوي یاستئ، اوس څو کاله عمر لرئ او مکتب مو چیرته لوستی ده؟ زه تقریبا ما عمر 48 کاله دی پیدا شوی، په اریوب کې یم، د احمد خیل ولسوالی یم، کلی مې حسن خیل دی. یعنې د پکتیا ولایت یاست؟ د پکتیا ولایت یم. ډېره ښه ده، ډېره ښه. او تر دولسمه پورې مې زده کړې کړي په وکویي شکل، کله کړې کله نه کړې، هغه داسې کله م پرېښی ده کله م بېرته یې دامه ورکړې. هغه هم داسې و چې زه ما پلار د الله وبخښي، هغه چې کله وفات شو زما په کور کې نور څوک نه وو، یوازې د پلار زه یو زوی وم. د هغې مجبوریتونو د وجې مانه مکتب پاتې شو. کله به چې بیا مکتب ته لاس ورسېدلو بیا به دې شروع کړو. نو بیا تر اخره ډېر دغه د اتم سیمنه وروسته دا ما به په پاکستان کې وویل. او د مونږ دا د خپرونې جوړونکی ډېر د تاسو د مینې ته یعنې لیوال شو چې تاسو څنګه نه یې رسېدلي. اوس به زه دا پوښتنه تاسو نه کوم چې تاسو دغه مینه له کوم ځای څخه پیل شوله، دغه مقابل طرف مو یعنې په څو کلن وی چې تاسو مین شولی او بیا بالاخره تاسو وویلې چې جدایي منځته راغله او اوس هم تاسو په زړه کې دا خوږ انسان، یعنې څه وخت څو کلنۍ کې تاسو ورسره مخامخ شولی؟ تقریبا دا زما عمر به 28 کلنۍ کې وو. اته ویشت کلنۍ کې ولی او هغه نه وروسته چې بیا بېرته څو کلنۍ کې بیل شولی؟ یاره تقریبا یا نه کاله به مونږ نه کاله ډېر. خو په دې نه کالو کې تاسو ولې مثلا پلار مو ونه لېږه، مور مو ونه لېږله چې مثلا تاسو ته یې وغواړي، تاسو ته یې درکړي، واده وکړئ، داسې مو کوم اقدام مو وکړه؟ او داسې مې وکړه، ما زما په خپل کور کې هم څه مسالې وې. او پتخا تاسو سره خپلې کورنۍ موافقت نه کوله؟ موافقه نه کوله. او دویمه خبره داسې وه چې د هغو په کور کې هم څه مسالې وې، هغو سره زه نو موافقه نه کوله. نو د دې وجې نه هغه د دواړو پریکړو تر منځه د نه موافقې د وجې نه زمونږ ترمنځ هم بېلوالی راغی. بالاخره کوم داسې کوم وار مشو چې تاسو فامیل تللی وي او که اخره پورې ولانړل؟ چرته کې؟ د هغوی کور ته. بالکل هغو ته مونږ پخپله مو وویل، پخپله ما ورته وویل، موبایل هم ډېر نه و، څه رقم مو لیدل فامیل ورته وویل. خو بیاسې هغو بیا کنایت ونه کړو، چې کنایت یې ونه کړو بیا تاسو هم تېر شولی؟ تېر شولو. نو بس هغو ته مو خوشحاله ژوند وغوښت. ولا تاسو لپاره به څومره سخته وله، شیبه به ډېره سخته وله که نه؟ بالکل بالکل. ښه، ډېره ښه ده. دغه د مهاجرت د دوران کیسې مونږ ته وکوئ، څومره سختې ولې، کومو سختې خاطرې سره مخ شولی، یعنې البته صحنو سره مخ شولی، او داسې جالبه خاطره مې تاسو په ذهن کې ده. اول مې یو سخته خاطره ووایي چې ډېر ترخه خاطره، البته چې ډېر په مشکل کې تاسو راګیر شوي په دې مهاجرت دوران کې. د مهاجرت دوران خو ټول مشکل و، ځکه چې مونږ د دغه نه لاړو، مونږ د هغه وطن د آب و هوا سره نه وه، هلته ډېره ګرمي وه، او مونږ خو د غرونو خلکو، بیا د افغانستان ټول منطقې چې دي یخې دي، نو په غځې کې مشکل ډېر و. مونږ چې بیا کله د دغه ځای نه لاړلو
نو هغلته د کورونو بندوبست نه و او هغه پاکستان هم دومره آباد نه و چې یو څوک دی یو خار کې وړوي هغه د دومره خلکو دپاره یا د استوګنې ځوینه ولري یا د هغه ولري نو موږ مجبور وو چې موږ په تنبوانو کې ژوند وکړو. ښه، تاسو په پېښور کې اوسېدلی؟ موږ په ما ټول وخت په تل کې تېر کړی دی. هغه کوم ځای کې ده؟ تل د تقریبا د پېښور سره یو 300 کیلومتره فاصله لري، د پړچینار په خوا کې دی، بنو ته داسې پېښور ته لاره په تېره شوې. ما خو نه دی لیدلی، حتماً هغه هېوادوالو چې لیدلی هغوی متوجه شوي دي. او بیا داسې یو خوشحاله خاطره مو وایئ، جالبه خاطره مو وایئ چې له کوچنیوالو کې له ملګرو سره تاسو چېرته تللي یاست یا مکتب کې داسې جالبه خاطره ولرئ؟ خوشاله خاطرې هم ډېرې دي، د خفګان هم ډېرې دي. خوشحاله داسې جالبه خاطره چې تاسو هر وخت یادوئ، تاسو مسکی کېږئ، که د هغه د مینې چې ډېره تاسو باندې ښه لګېږي جالبه وي. دا چې څو ورځې وړاندې اختر تېر شولو، زه به دا یوه خاطره د نو خدای د ټولو وطنوالو قربانی عبادتونه پکې قبول کړي. امین امین امین. بس بیا هم دغه تېر شوي اختر مبارکي هم ورته وایم، ټولو هېوادوالو ته، که په هېواد کې دننه دي که د هېواد نه باندې دي، خدای دې ټول خوشحاله لري. خدای دې زموږ په زړونو کې د ورورولۍ نیکې مینې ځای پیدا کړي. امین. نو د کوچنیوالي خاطره به دغه اختر پسې راغله، که نه چې اختر هېر شولو نو ما مور په خپله خیاطي هم کوله. دا اختر به چې راتلو نو تقریبا موږ به 15-20 ورځې وړاندې به مور ته ویل چې موږ ته جامې وکړه. جامې وکړه. جامې به چې ته وکړلې نو دا جامې به چې غک شوې چې موږ جامې به باید 10-20 ورځې مخکې تیارې وي. دغه قصه مو تاسو اوس له ځان سره وساتئ، یو دمه مو واخلو، له دمې نه وروسته به یې مکمله کوي موږ ته، سمه ده؟ قدرمن لیدونکو، یوه لنډه دمه واخلئ، له دمې نه وروسته به پښتونیار صاحب موږ او تاسو ته دغه جالبه خاطره ووایي. یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. زه هم ډېر داسې بې صبرانه منتظر یم چې د پښتونیار صاحب موږ او تاسو ته هغه د ژوند تر ټولو جالبه خاطره یې ووایي. مهرباني پښتونیار صاحب. نو د کوچنیوالي خاطره، نو دا کلیم به چې کله د اختر نه څو شپې وړاندې وګنډل نو بیا هم به څفلی یا بوټونه دا هم به اخیستي وو. نو داسې وخت راغللو چې دغه کالیم به ورځ کې 15 واره راخیستل او غوستل به بیا هم به مور ته ویي چې دا کالي څنګه وړې نه وي، وړې نه وي څنګه ښکاري اختر کې به څنګه وامې نور وړ هیجاني وایي. نو دا هم به کول. لنډه ده چې دا کالي چې اختر راتلو نو دومره تخیرن شوي وو چې لکه یوه میاشت یې اغوستي وي. نو مور مې راته وویل چې مغه هلته هغه کې یو پلاستیک ښه و، زه مجبور یم چې دا اوس تاسو ته بیا ومینځم. نو هغه د ماشومتوب خاطرې ډېرې خوږې وي، ډېر لږ څنې سړی هغه ماشوم خوشحالېږي، خو بیا چې عمر پورته کېږي اندېښنې زیاتېږي، مشکلات زیاتېږي، ذمهواری زیاتېږي. نو افغانان ټول عمر په مشکلو کې دي، نو الله دې په ټولو افغانانو په موږ تاسې رحم وکړي. امین. پښتونیار صاحب، کومو لوبو سره ډېره علاقه لرئ؟ د دې تر څنګ چې شاعري کوئ، لیکوالي کوئ، په ورزش او په لوبو کې هم کله کله یعنې ګډون کوئ، یا لوبو سره علاقه لرئ؟ لوبو خو په اوسنۍ لوبو کې مې کرکټ خوښ. کرکټ کې څوک خوښېږي؟ کرکټ کې دا رشید خان ښه دی، ځکه چې د افغانستان په اړه څه وکړل، نبی هم ښه دی، نور هم ماشاءالله، نومونه به نه اخلم ځکه چې بیا به خفه شي. او تر اوسه ښه روان دي، ځکه چې په کرکټ کې موږ د ټولې نړۍ نه وروستي خلک وو، او اوس د نړۍ سره سیالي کوو. نو دا ښه دی، خدای دې وکړي چې په هر څه کې مو همداسې پرمختګ راشي، په نورو لوبو کې او د هېواد د آبادۍ په چارو کې، د هېواد په پرمختګ کې. امین. پښتونیار صاحب، تاسو چې د پکتیا هستئ، دا د پکتیا ولایت مشخص دودونه، کله چې مثلا د کوژدې دورۍ، البته د نامزادي دورۍ، دغه رواجونه څه رقم دي، دغه د ولور د ډېروالي پیسې حساب څه رقم ده، که مشخصاً موږ اولیدونکو ته ووایئ؟ ولور خو زموږ د منطقې شته. څومره دی تاسو د منطقې؟ زموږ منطقې ولور تقریبا د 15-16 لکه افغانۍ دی. دا خو هم زختي ډېرې دا شته دی، دا ولور شته دی، خو اوس فلحال په هغه ځای کې یو تړون داسې د کمی خلکو د منځه شوی دی چې باید وي د ولور 3.5 لکه روپۍ. او مخکې څو، مخکې له دا 15-16 نه؟ او د 15-16 نه مخکې چې و هغه وخت خو بیا لکه هم و 2 لکه و 2.5 لکه او 3 لکه
په نورو سیمو کې چې زه څومره معلومات لرم د پکتیا په نورو سیمو کې هلته ولور عین 15 لک تم رسیږي، داسې منطقو نه هم تاسو معلومات لرئ؟ دا موږ سره لکه ګاونډیان چې وښیو منګل موږ سره پلوي خلک دي، د دوی ولور هم دومره دی لس لکه 15 لک همداسې خوست خلک چې دي هغه همداسې همدومره ولور لري. او داسې بیا موږ سره پلوي پکتیکا چې دی هغوی بیا د موږ نه هم زیات ولور دی. تاسو چې بیا واده چې مو وکړه دا هم په خپله خوښه وکړه بیا که مور په خوښه کورنۍ په خوښه مو وکړه؟ واده هم بیا په خپله خوښه بیا دې هم په خپله خوښه وکړه؟ بیا خپله خوښه وکړه، خپله تره لور مې وکړه او خو بس په یو کور کې لوی شوي وو. او تاسو څومره ولور ورکړه؟ ما بس تر ته څه نه دي ورکړي، تره در هغه همېشه کوله. تاسو خیر بیا قسمت در سره یاري کړې ده نو چې له هغه نه وتیاستئ له ولور نه راځئ چې بیا لیدونکي دغه د شعر او د لیکوالۍ په فضا کې راشي او لیدونکي هم تاسو شعر ته لیوالتیا لري. یو شعر به بل تاسو نه واورو. مننه. او ښه همداسې د مینې نه ډک شعر وایي دردو لري. یا او د سترګو تلویزیون کې دي ما ځان لیدلی دی. ډیر ښه ماشاءالله. د سترګو تلویزیون کې دي ما ځان لیدلی دی، نظر مې ستا د هر نظر تاوان لیدلی دی. او کیسې د محبت دی د سپوږمۍ نه بره یوړي. کیسې د محبت دی د سپوږمۍ نه بره یوړي، په ستورو کې دي وایا کوم جانان لیدلی دی. او د زړه په جهان کې لوی جهان کې دروغ نه وایم زه. د زړه په لوی جهان کې دروغ نه وایم زه، ارمان مې ستا د مینې په ارمان لیدلی دی. چې تیر د مالو سره په یارۍ کې وي دلبره، تا بل چرته زما غوندې نادان لیدلی دی. او تعبیر به مې د خوب راته صفا وایي زاهده. تعبیر به مې د خوب راته صفا وایي زاهده، په کور د بخیلانو مې باران لیدلی دی. او پښتنه د پښتون پښتونیار کړه کله نه کله، په لار د تنهایۍ کې ډېر زیان لیدلی دی. څومره ښایسته، د سترګو تلویزیون کې دي ما ځان لیدلی دی، نظر مې ستا د هر نظر تاوان لیدلی دی. کله چې دا شعرونه وایې داسې پخواني هوا ته لاړ شئ، څه مو په یادیږي او چې په یادیږي مو څه شی مو ډېر جیګر خونه کوي؟ ولا شعر خو داسې چل دی چې په ټولنه کې د ټولنې منفي مثبت اړخونه کسې، د ټولنې خواهشات کسې، د ټولنې فکرونه کسې، په ټولنه کې کړنې کسې، نو دا خوامخوا سړی د شعر خواته وړي. او زه کله کله داسې کوم چې کستن داسې وکړم چې زه نن شعر لیکم، یعنی تر دې پورې زه شعر خپله شپې ډېر لیکم. د شعر م یو هوایي کله چې په سړي باندې راشي بیا هغه وخت کې شعر لیکي. خا برې ته درځم. نو زه دا شعر چې کله لیکم دې ته کینم، زه بیا د سهاره پورې کینم، خو زه یو الف هم نشم لیکی، یوه جمله هم نشم لیکی. کله کله بیا ما د شعر ته هیڅ توجه نه وي، خو شعر راشي یو څو دقیقو کې ولیکم. ډېر خلک وایي چې کله موږ سپوږمۍ ته ګورو فکر کوو چې دغه موږ څوک چې مو خوښېږي شاید هغه ورته وګوري، دغه وخت کې یو ښه شعر لیکل کېږي. دا خبره رښتیا ده؟ دا خو هوسونه دي او فکرونه دي. شاعرۍ اوس څو ډوله دی، دوه ډوله موږ هغه کو ډولونه ډېر دي، خو په دوه ډوله. یو شاعري دی چې د فطرت شاعري دی، چې هغه فطري استعداد دی. یو شاعري دی نن سبا د مطالعې په تجربې په اساس کې، د ادبیاتو په اساس کې ساس کی یو هغه شاعری چې دی پیترتی دی، او هغه بیا ډیره زړه پورې دی او قوي دی او زړه ته لاره کوي. هغه چې د تجربې په اساس کی که هر څومره خوي نو د مصنوعي ګل په څیر رنګ خو لري او جوړښت هم لري، لکه فطري شاعر لکه موږ کولی شو رحمان بابا وایي، خوشحال خان خټک وایي، په دری کې مولانا ده، فردوسی ده، حماسي هغه البته حافظ ده. دا نو فطري شاعران دي چې هغه مثلا د رحمان بابا شعرونه ډېر عارفانه دي، د قرآن شریف تفسیر پکې ډېر زیات ده، داسې ویلي نه دي خو ډېر عارفانه شعرونه دي. یعنې ډېر شعرونه نه دي ویلي، ولې ډېر عارفانه شعرونه وایي.
نو تاسو پاند باندې پښتونیار صاحب چې یو شاعر ته په لومړي سر کې څه شی ډېر مهمه ده چې باید وی خپله مثلا داسې شعري هوا ځان ته برابره کړي که وی لوستو کوي مثلا ویلې کړي تر څو چې یو ښه شاعر واوسي؟ دکې دوې خبرې ډېرې هغه دي. یو خو باید وي سړی فطرتي شاعري آواز ورکړي وي د دې وه، او دویمه باید وي د مطالعه وکړي، د ښو پخو شاعرانو کتابونه ولولي ویکسي چې د وزن قافیه باندې پوه شي، وزن قافیه باندې پوه شوي دي. هغوی په شعری شعر کې چې هغوی ویلي دي حتی رسېدلي دي د هغه شعر خوبۍ وپېژني، نو دی بیا کولی شي چې ټولنه کې یو مطرح شاعر شي. نو موږ خو داسې د شعر په نوم کاغذونه تورونو نو را پته نه لګېږي چې څه به شي. ښایسته شعرونه مویلې. دغه څو کلن ولې چې شعر و شاعرۍ ته مخه کړله، په څو کلنۍ کې مو شاعري پیل کړه؟ تقریبا ما دا دوه دېرش کاله کېږي زه شعر لیکم. بیخي له کوچنیوالي نه هم پیل کړی؟ تقریبا داسې وخت چې زه شپاړس کلن وم چې ما شعر سره مینه وه، بس د شعر په نوم د شپاړس کلن بیا چې مابین کې هغه د مینې مسله منځته راغله بیخي پخته شاعر کړلی. نو بس د شپاړس کلن نه بعد ستې د شعر په نوم کاغذونه تور کړل، نو دا تر دې دمه څه کوو چې هغه لیکو نو څه چې مخته راشي نو لیکه یې خدای دې وکړي چې ټولنې ته د منلو وړ وګرځي، انشاءالله چې ټولنې ته پکې خیر وي. موږ په یوه داسې ټولنه کې ژوند کوو چې باید وي هر شاعر هر ادیب دا د ټولنې یو ښه استازی دی، ښه رهنما دی. خپله ټولنه باید وي داسې مسیر په داسې لار هغه کې رهبري کړي چې راتلونکی ښه وي، ځکه چې اول ژبه دی، بیا د ژبې د پاللو دپاره شاعر او لیکوال دا بالکل کولی شي چې د خپلې ژبې د پرمختګ دپاره او د خپلې ژبې د خپل کلتور دپاره ډېر څه وکړي. ډېره ښه ده. تاسو خپل اوس څو اولادونه لرئ؟ واده چې مو کړی دا څو اولادونه لرئ؟ فامیل په اړه مو وایي. ما خو ماشاءالله پنځه بچیان لرم، پنځه لورګانې لرم. ښه، پنځه یعنې هلکان دي او پنځه نجونې دي؟ پنځه نجونې دي. ښه، یعنې دوه کم یو درجن. یو دل خیر دوه دانې پاتې دي، درجن بیا بس همدې مو اتفا کړی دی. بچی چې څومره لږ وي ښه دي. او د دوی واده هغه خو نه لرئ پلان؟ نه، بس اوس ځکه اوس کور ته بیا بېرته تګ لرئ که نه چې هلته بیا حسابي ورکوي؟ ښه ښه. له خپل فامیل دغه مثلا چا سره چې مو مشترک ژوند پیل کړی له دې نه ډارېږئ په کور کې که څه رقم؟ نه، خبره داسې ده چې کله یو څوک بچی هم ولري او واده هم ولري کور ودان هم ژوندی وي، هغه هم نو بیا خو نه دی پکار، ځکه چې هغه د ځوانۍ خواهشات هغه وختونه تیر شوي دي، نو بیا ځان ته یو مشکل په بای اخیستل دي، ځکه بیا هم د هغه چا چې ژوند څه خرابوي چې هغه څه وروره پنځوس کلنۍ کې څلوېښت کلنۍ کې ستا عمر رسېدلی وي او ته دې وروره بیا بل واده ته لاس پورې کوي، واده ته لاس اچوي، هغه واده بیا د ستا د عمر نه کم وي. بلکل، نو دا ټول هغه په نظر کې نیسي او که دا موږ په نظر کې ونیسو زموږ ټولنه ډېرې ښې خواته ځي. بېخي ښه خبره. سړی یو واده وکړي په خپله خوښه یې وکړي، یعنې یا یې په مینه وکړي، یا یې د کوروالاو په زړه باندې وکړي، هماغه کفایت کوي. بس خو په دقت یې وکړي، ښه مثلا دا هر اړخ یې وسنجوي، پس له هغه بیا اقدام وکړي. دا اکثره د دوو ښځو خاوند ژوند ښه نه وي، مشکل لري. نو د دې د وجې نه که په مشکلاتو به یې راشو تاسو نه به یې واورو، ځکه تاسو تجربه ډېره ده خو له یوې دمې نه وروسته. قدرمن لیدونکو، تاسو یوه لنډه دمه واخلئ چېرته مزی له موږ سره پاتې شئ. پښتونیار صاحب اوس هم له موږ سره په خپرونه کې ده. یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. پښتونیار صاحب له موږ سره لا هم په خپرونه کې شته دی. پښتونیار صاحب، راځئ چې بیا یو شعر واورو، له هغه نه وروسته به بیا په دې باندې راشو چې دا دوه دونه ولې څه تکلیف لري، څه مشکل لري چې سر مو ته وټکو. اوس به یو شعر موږ ته ووایي. اوس به یو نظم درته وایم. مهرباني مهرباني. په زړګي مې پټی کېدی زه زړګی د ټول جهان یم. په زړګي مې پټی کېدی زه زړګی د ټول جهان یم، در نمټ نشم بچیانو زما پلار افغانستان یم. ای زما خوږو بچیانو، ډیر مې تاسې ته ژړلی، د کابل زړه نه مې ډیرې زیاتې وینې څڅېدلې، ما د خپلو د پردو نه په سینه مرمې خوړلې، د باروتو په لمبو مې سمې غرونه سوځېدلې،
ما شکا د هیچانیم ما شکو لرا جانانیم در نمړ نشم بچیانو زم پلار افغانستانیم په زړګی می پټه کې د زړګای د ټول جهانیم ماشاءالله ډیر خسته ای زما خوګو بچیانو د رکیب سره سیالی ده د نفرت ورونه مړه کې وحدت لویه خوشحالی ده د معرف په معرفت کې ډیره ښکلې زندگی ده د توپک نه قلم ښه دی په تیارو کې رونایي ده په سرو وینو مې لمبلي زه د هر شهید ارمان یم در نه مړ نشم بچیانو زمو پلار افغانستان یم په زړګي مې پټه کې د زړګای د ټول جهان یم ای زما خوږو بچیانو زه د ستاسو خوږ مسکن یم د دنیا په د نړۍ په هیوادو کې مو یو ښکلی شان وطن یم که خواري راپورې وکړئ نو هر ځای چمن چمن یم تاسې ما باندې مین شوی زه په تاسو ډیر مین یم لکه لمر داسې ځلیږم پاکه خاوره د افغان یم در نه مړ نشم بچیانو زه مو پلار افغانستان یم په زړګي مې پټه کې د زړګی د ټول جهان یم ای زما خوږو بچیانو سپین سحر دی راپاڅیږئ خپل قلم کتاب راواخلی خپل مکتب ته روانیږئ د هنر په سمه لاره یو له بله وړاندې کیږئ د هیواد په شنه اسمان کې لکه ستوري وځلیږئ پښتونیار مو ښه ملګری په دې لاره د کاروان یم در نه مړ نشم بچیانو زه مو پلار افغانستان یم په زړګي مې پټه کې د زړګی د ټول جهان واه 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 ماشاءالله پښتونیار صاحب ډېر ښایسته شعر و نام خدا پښتونیار صاحب مخکې له شعر نه مو ویلی چې دغه دوه ودونه تاسو ویلی چې ډېر ښه نه یي اوس ډېر خلک دي هغوی مثلا دوه ودونه تا درې ودونه بیخي څلور هم پوره کوي تاسو پام چې دغه دوه ودونه ولې ښه نه یي د دوه ودونو ترمنځه اولادونو ترمنځه یې مسله رسي اکثره زمونږ وطن چې دی اقتصاد زمونږ کمزوری دی رسیدګي نه نو د دوه څلور ودونه چې راځي دا په یو عمر کې نه راځي د یو به بچي غټ وي بل چې ته راوړې هغه به وړه رالویي هغه بچي چې دي هغه لویي وروره هغه ښځه یې چې زما بچیان دي زما وروره هر څه شته دي تا وروره بله راواسته څه نیمګړتیا وه نو د دې د وجې نه د دې سړي عمر تریخ شي تریخ نو هم دغه چې نه هغه د پخوانۍ کور ودانې نه هغه دغه نوي کور ودانې په مابین کې د ښه ژوند خاوند کېږي نه اخلاق هر وخت خراب وي په کور کې هر وخت جګړې وي نو زما خو خپله همدا مشکل دی چې هیڅوک یعنې ضرورت ونه لري اولادونو ته ضرورت ونه لري خاص د اولادونو نو بالحال که نیت دي وکړي بلکل یا بالکل کور ودانې مریضه وي نه کېږي هغه هم ورته اجازه ورکړي ضرورت په اساس وکړي بغیر د ضرورت ستا خواهشاتو دپاره دویم واده زما په خیال نه دی مناسب دا د پښتونیار صاحب هم لیدونکو تاسو ته همدغه وینا ده چې یو واده به د کفایت وکوئ هماغه په خپله خوښه باندې وکوئ په مینه یې وکوئ هماغه بسنه کوي کفایت کوي دا ژوند داسې دی چې دا تېرېدونکی دا واپس نه ګرځي چې ته بیا سر نه تکرار کړي زموږ د خپرونې چمتو کوونکی وایي که غواړئ وایي سر مو مات شي نو دوم واده وکوئ پښتونیار صاحب څنګه خلک چې راځئ چې یو لوبه ولوبوو یو ګیم ولوبوو زه به تاسو ته ورقه درکړم تاسو په کې زما انځور وباسئ او زه به یې تاسو انځور وباسم په رسامي کې څنګه یاستئ رسامي کې یو نه یم ښه نه یې خو زه وبه ګورو چې څه رقم ما دغه تصویر څه رقم جوړوئ سمه ده زه به هم تاسو تصویر جوړ کړم انځور البته مقصد ویخته و دیشانو تا میخم توجه وزی چی بسیدی چی زرمی رابط که لیا زور ده زبان تا سا خسته ویخته هم در تا جور کما داده وریجی با اغب هم در تا ور کما چه او تا ویده او وریجی لستانی وقت لری پختونی هر سی و جلو کوینا گمان خو تقریبا جور ده و چمتو ده سعی به یاره سعی ده اوز به دواره کمری تا اوخی
زما غځای وتر والا ورته پښتونیار سم ما څونه خسته رسم کړای دل ته وګورئ تاسو دونکو ما ډیر خسته میرا وستای دا تاسو ما څونه وګده شان درته نیولې دا کالی چې ګورې د زخش اوګه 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 ډیر جالب انزور مستلای دا پښتونیار صاحب خسته دا منه نه ژوندای وسته خسته دې کې ځای راوځه تاسو ما ترکه لیدل کو دا زه ودا وګورئ ویکی ډیر جالب ده ښه پښتونیار صاحب اوس په دې طرح شو چې مخکې مو د پکتیا د خلکو له رسم و رواجونه تاسو نه وپوښتل دغه د پکتیا خلک څه داسې ځانګړي رسم و رواجونه لري په ودونو کې یا په نورو داسې محفلونو کې په اخترونو کې څه داسې او داسې مشهوره ډوډۍ کمه لري خواړه کم لري د پکتیا خلک ولې نه موږ خو مشهوره ډوډۍ ډنډکی ده ډنډکی دا څه رقم پخیږي مزه کې مزه یې ډېره ده اتمن نو موږ خو تر څو یاره نه ده خوړلی دغه بیا زموږ وطن کې دغه وریجې هم کېږي ښه هغه خپلې وطني وریجې چې وي بیا ډېر خوند کوي دې ته می اچولی کېږي ښه می او وریجې دا مکس پخیږي ښه هغه چې بیا کله غشي بیا زه په اوتال کې اچولی کېږي نو دې کې بیا د غوا غوړي پې باندې اچوي غوا غوړي خو سخت ګرموي کې او ته وایي چې بیا داسې کلک راځي دا هغه ډېر وایي چې قوي راځي که نه همدغه غوا غوړي ډېر خوړلي دي حتما ځکه داسې قوي راځي او د رسم رواجونه ووایي چې کوم رسم رواجونه لري د پکتیا خلک رواجونه خو ډېر دي موږ په پکتیا کې مختلف قومونه اوسېږو حتی چې تر آر کوم تر بل کومه پورې د رواج پارک شته موږ په وادونو کې وروره داسې دی چې کله واده وي لکه څنګه چې دلته خپلو خپلوانو ته هغه کېږي بلله کېږي هغهلته خپل خپلوان را بللی کېږي د دغې نه سوا هغه ګاونډي خلک کلیوال خلک دا را بللی کېږي هغهلته د واده بیا تاسو څه شی پخوئ مثلا په ټول افغانستان کې خو ډېر رواج وریجې غوښه ده چې همدا په ودونو کې ورکوي تاسو څه شی پخوئ په اوسني وخت کې تقریبا دغه د پخولو سیستم یو شوی دی ښه او ټول وریجې غوښه پخوي وریجې غوښه دا پخوي خو پخوا د دېرش کاله پخوا دا تقریبا بیا همدا ډنډکی و ډنډکی په دوه رقمه و چې یا به همدغه د غوا غولي و او یا به بیا همدغه د ډنډکي وریژې وي دا تقریبا دا خانک به داسې جوړ وی موږ خانک ورته یو لکه دغه ځای دا به یو څو کسان مشخص کسان وو چې دا به جوړولو ډېر په ترتیب دا به دومره جګ و او دې کې به بیا غوړي اچول یا که بیا به غوړي نه کول هغه کورنۍ به مشوره کوله چې موږ دا واده په غوړو تېروو که په ډنډکي تېروو که په غوښو تېروو نو بیا به کله چې د غوښو خوندور به هم حتمان ول نو ښه خوندور به هم ول ډېر بیا به اکثره بیا هغه وخت کې دا ډنډکی به چې جوړ شو دا به یو خانک به دومره جګ و ده وګوره ماشومان به نه شول ورته رسېدی دا به جګ و دا به ویلی و بیا به اکثره بیا به هغه کوله د غوښې چې به نه بیا شروا کوله هغه شروا به یخني وه صرف یوازې مالګه به ورکوي وه خو ډېره مزیداره نوره به ډېره مزیداره وه هغه وخت غوښې ښې وي هغه غوښې هم نشته دي هغه مالونه نشته دي هېڅ زه په د کابل کې ګرځم ما غوښه نه خوښېږي که نه مثال دا نه چې موږ غوښه خورو خو مثال اڅه وي مثال کال کې مو ورته زړه وشي کله مو ورته وشي خو هېڅ م زړه نه مني چې سړی څنګه وخوري ولې هغې خوښې به ډېر مزه کوله ډېره مننه پښتونیار صاحب دا چې خپرونې ته مو تشریف راوړه او راغلل کور مو ودان راځئ چې له تاسو نه یو بل شعر هم واورو بیا به هغه نه وروسته خدای پاماني وکړو مننه ژوندی دې وي تاسو نه ډېره مننه کوم هیله کوو ځنه خو داسې په هر چا پسې ځي ځینې خو داسې په هر چا پسې ځي لکه ړانده چې په امسا پسې ځي ښه ډېر او ټکي په ټکي مې زړه وپېژندې ټکي په ټکي مې زړه وپېژندې فکر مې ړوند نه دی چې تا پسې ځي ښه ډېر ښایسته هغه همیش وي بریالي وګوره هغه همیش وي بریالي وګوره د نن په ځای چې په سبا پسې ځي ډېر ښه ډېر ښایسته ډېر ښایسته او د شنه قلم مشال دی بل وساته د شنه قلم مشال دی بل وساته چې لاروي دی په رڼا پسې ځي ډېر ښایسته ډېر ښایسته واه واه او په مخې پرانیزه بازار د دنیا په مخې پرانیزه بازار د دنیا هر څوک د خپل فکر سودا پسې ځي
او ته د نفرت غی کی خوبونه کوي، ته د نفرت غی کی خوبونه کوي، خلک روان دي په وفا پسې دي. زه پښتونیار کوم د هغو یاري، زه پښتونیار کوم د هغو یاري چې د پښتون په څیر آشنا پسې دي. ډېر ښایسته. واه واه واه. ځینې خو داسې په هر چا پسې ځي لکه ړنده چې په امسا پسې. ډېر ښایسته، ډېر ښایسته. ډېره زیاته مننه پښتونیار صاحب، تاسو نه مننه له موږ سره په خپرونه کې ونډه واخیسته، که څه مشخصه وینا خبرې د افغانستان خلکو ته لرې مهرباني. مننه، ژوندی اوسي. تاسو نه ډېره مننه چې زما میلمه کړم، او د تاسو کوربهتوب نه میلمه، د ستاسو تخنیکي همکارانو نه مننه کوم. خوشحاله اوسي. ځانګړي او زه لږ د زړه مشکل لرم، زما په خبرې لږ بندش را بندش وینه اورېدونکو لیدونکو نه بخښنه غواړم. دا تیر شوي اختر مبارکي بیا یو ځل ټولو افغانانو ته وایم، بیا په تېره خپل د افغان ادبي ټولو شاعرانو لیکوالانو ته د اختر مبارکي. ډېره مننه. که مانه څه تېروتنه شوې وي د ټولو نه بخښنه غواړم. راځئ چې دا وطن په ګډه جوړ کړو. دا وطن زموږ تاسو ټولو کور دی. د نفرت په ځای یو بل سره مینه ورکړو. دا مې ټولو وطنوالو ته پیغام دی. دا په مینه کې خوشحالي دی، په مینه کې آبادي دی. ډېره مینه د موږ ټولنه یو ښې خوا ته بیایي. نفرتونه نفرتونه مصیبتونه زیږوي. ډېره مننه. مننه. کور مو ودان. ډېره مننه. قدرمن لیدونکو، تاسو یوه لنډه دمه واخلئ، له دمې نه وروسته بېرته راګرځو. بیا زو د فیصل عاصم ښایسته گزارش کوو. تبارک شما همترانای عزیز، میریم به سوی فیصل جان عاصم. فیصل جان نگه، فقط مایک از بیادر در میشار از ده وظیفه بیتو، یک وظیفه داری بیادر، تو امیال باید خوش باشی. فقط نمیشار بگرد، برو چکر بزن، کت مردم بیبی گزارش جمع کرده، برو بیا بر ما بیننده ها تقدیم کن. بهترین وظیفه را داری لالا. میریم به طرف فیصل جان عاصم، گزارش یک جای میبینیم و دوباره برمیگردیم. درود، سلام و خسته نباشین هموطنای عزیز. عید همتان مبارک باشه. امید که ایام عید در کانون گرم خانوادتان تا این لحظه به خوبی سپری کرده باشین. فیصل عاصم در خدمت شما. آمدیم به یکی از کلچه فروشی هایی که در شور بازار کابل موقعیت داره. آیساک ظاهر که فعلا خودشان حیات نیستن و پسرشان ارسلان جان همراه ما امشب در این گزارش هستن. شما هم ببینین، میریم بخیر به کارخانه شان و ببینیم که چی نوا کلچه ها را اینا تولید میکنن. خب عرفای دیگر را بیشتر داخل میداشته باشیم و ارسلان جان هم فکر میکنم آمدن دیگر، یک چند لحظه منتظر شان ماندیم. نه، سلام. سلام، خوب هستیم؟ بخیر. عیدتان مبارک. تات عبارت قبول. سلام، ایام شریفید مبارک. ایام شریفید مبارک. عید شما مبارک. خسته نباشین، خوب هستین؟ بخیر، سلامت. سلامت. کاروبار چطور میگذره؟ ان شاء الله. شما هم خوب هستین؟ بخیر. سلامت. هموطنان عزیز، ارسلان جان که یکی از جوانایی که اینجا مسئولیت دارن، امروز فکر میگم برادرشون است. یا از جمله دوستا. خب دوستا دیگه باش که بیرو یک ذره هوا یکم که تاخیر کرد. خب عرفا رو می داشته باشیم. ارسلان جان یک سلام علیکی امروی هموطنا باز میریم به خیر به طرف مصروفیت ای گزار شما. انشالله انشالله. سلام به تمام دیندای عزیز، اید سعید قربان دستانی و قلب برای تمام مردم مومن مسلمان تبریک و تحنیت عرض میکنم. دیگه فیصل جان شما بسیار زیاد خوش آمدین، ما انشالله در خدمت. خب کدام طرف بریم؟ اول یک آمادگی بگیریم، نه که یک لباس زیاد بپوشیم. بازم چهار دیگه دوستا شما منتظر باشین. ما میخواییم که امرای از اینا در کار سم بگیرم، یک هم کیک و کلچه آماده بسازیم. بریم بخیر؟ بریم. بیا بخیر. بریم. بیاین شما هم دوستای عزیز، شما البته نبین، شما بیننده باشین، ما را همراهی کنین در برنامه و عیدتان باز هم مبارک باشه.
آماده شدیم دیگه شما ان شاء الله آماده شدیم بسیار مقبول یعنی دوستان نگوین که ما یاد نداریم یعنی سعی کنیم که امروز ما براتون چینل یک کلچه مزه‌دار آماده می‌سازیم سعی کنیم نام خدا کلچه های بسیار مزه‌داری را البته همکارا رفیقای ما آماده ساختن دیگه خوش کن دست نزنیم که خرابی نشه یعنی اوزا نو از داشت بیرون شده چند نمه کلچه آماده میسوزیم؟ تقریبا 25-30 دقم کلچه داره شاگرد کار داریم؟ چطور است؟ من میشه نمیشه؟ ماشاءالله بسیار مزه‌دار روز چند چی میگن؟ دست مست میگن چی میگن میتین که ما بیاییم شاگرد چه والا شما که خلیفه کار ما هستین دیگه صفا آوردین خوش آمدین بسیار زیاد هر چی بخوایی مشکل نیست شما خاص هستین هم دوستا عزیز هم بیا کلچه بخوا هم کار تو هم شکم سیر هر نوع کلچه که دلت شده با در خدمت ها انشالله خب برحال منتظر تا نایمانیم امروز اجازه باشه دیگه البته یک نوع کلچه بسیار مزه‌دار براتون آماده می‌سازیم دیگه اونجا استاد کار است ما فعلا شاگرد هستیم اول میریم به مرحله خمیر هستیم بریم امور آماده می‌سازیم دیگه گپا را می‌زنیم انشاءالله بریم بخیر خب دوستا استاد خان که خودشون یکی از کلچه پزای ماهر هستن سلام خسته نباشید خوب هستین آرام آرامیس بخیر هستین رسول جانم که خمیر آماده میکنن خوب هستین بخیر دوستا فکر میکنم خمیری را که ما به خاطر کلچه چی نام داره کلچه کلچه خطایی کلچه خطایی آماده میکنیم یک مقدار که ضرورت است رو میگیریم میریم بخیر دیگه دمو چی میگن سرمیز بعضی گپای دیگه شب باز اونجا می داشته باشه دو لیست که خطایی آماده شد دیگه این از اینمی گزینم باید انداخته شود درست؟ بسیار به مقدار کم این مواد که استفاده میشه چی است برای دوست آگه بگوین؟ این یکی از زیادتر میده که پیسته است خواه بسیار خوب فکر میکنم که آماده شده آماده بریم بخیر به طرف داشت خب یک شه خود خی خودت بگی استاد یک شه من میگیرم میریم بخیر دوستا بیاین مرحله داشتم ببینین که چه رقم آماده میشه کلچه در چند دقیقه بریم بخیر باش که ما اشتباه گرفتیم کالا دوستا پخته کلچه پس شدیم دیگه ببریمش بخیر داداش خوب است سرور جان عیدت مبارک باشه همه تو یک عید مبارکی نکنی؟ بیا دوی ما کارهای کاریگری در جان ماست مرا دسته دوستا این دستکش های مخصوص هست که خود کلچه را داخل داشت میبریم مستا سرور هم اینجا دیگه داشکار است همه تو؟ درست است؟ امی رقم گرفته میشه؟ باش کاله این دو دسته داره مگم چقدر حرارت این داشت ها زیاده است بسم الله بسم الله باش که درست است بستا سرور اینجا آدم کباب میکنن من فکر میکنم حرارتش چقدر است؟ دو ست چند؟ دو ست دو ست؟ چه مونده؟ آن حرارت شما اینجا دوست ها میشه ببینین اینه اینه دو ست خب چند دقیقه طول میکشه؟ این نیم ساعت نیم ساعت خود دوستا آمدیم پیش استاد باخرشاه یکی از استادایی که فوق العاده کیک سالگیره مجم تقجمی شیرنی خوری عروسی آماده میکنه استاد باخرشاه سلام سلام بر شما خوب هستین بخیر آرام آرام میشه کم بلندتر اگر بزنید عیدتان مبارک باشه همچنان از شما مبارک از طریق تلویزیون شما برای مردم شریف افغانستان مبارک تشکر سلامت آمدیم که اینجا یک دو دقیقه اگر شاگرد کار داشته باشید بسر شما چرا نه خب این که مسکمی بود آدم
صوبانه یک قاشق میگرفت چه قمزه داری؟ خب از چی آماده میشه؟ این خام است، خامه تیار میه، ما در ماشین میندازیم میکسر باز مخلوط میکنیم، باز آماده میشه، آماده کار میشه. خوب است، بریم بخیر دوستا دیگه، شما ببینین که ما چه رقمی کیک آماده میسازیم، درست است؟ دوستا کیک ایدی ما رو صد باقر آماده کردن، یک اید مبارکی هم دیگه چی می دونی نوشته کنین عالم رای ما اید مبارکی نگر استاد بخیر خیر آمدید خب برو بخیر. حالا بیشتر وقتا دوستای عزیز رفیقای ما میاین کیک های ایدی هم میخرن به مناسبت اید. عید مبارک. برو سعیز دیگه، حالا روز اول ماست خرابی نشه نی؟ خب تشکر از خودت، سلامت باشی. تشکر از شما، خوش آمدین، خیلی بخیر باشین. خب دوستا بیم که کلچه آماده شده یا نشده، باز انشاءالله دیگه فکر کنیم وقت خداحافظی ما رسید. بسم الله سویچ شب بزن. گوشه شو که چرب نشی، چرب نه که نسوزی. یعنی دوستا سعی کنید که چی یک کلچه مزدار نفس ما تازه شد، کار کرده کار کرده جان ما برآمد، ببینید که چقدر یک کلچه پخته کردن زحمت زیاد میخواه. مجبور دیگه چیز نیست دیگه، دستمال عرقا را کدمی پشت دست پاک کنیم، بیاین که دیگه آلو استاد ارسلال هم چشتا ببینیم که آلو ما را شاگرد قبول میکنه نمیکنه. توکل به خدا. نام خدا وقت کلگی آمده یک مپس مونده. بیا فیصل جان نتیجه ترا ببینیم چی کاری جمع هستن دیگه. وقت رفیقا چیزی که پخته کردن آوردن، اینا ما هم آوردم اینا دست پخته خدا. بسیار خوب، بیا که دست پخت فیصل جان بخوره همراه ما. اینا میجا تیر میشن دیگه. بیا دیگه اینجا فیصل جان. چای پات خان. اوه. آلمار شاگرد قبول میکنی یا نمیکنی؟ 100% تو از جمله بهترین هستی دیگه. ما تر انتخاب کردیم دیگه، بسیار کلچه خوبش پخته کردی، کیک خوبش جور کردی، بچه ها خیلی خوشحال هستم برای تو. بخیر باشی، سلام. دیگه ما انشاءالله تر قبول کردیم. بخیر باشی، یک خداحافظی هم میکنیم با هموطنا. هموطنای عزیز تشکر از امرایتون، گزارش بود که با ارسلان جان از کلچه پزی آی صاحب زایر آمده کردیم. آی صاحب زایر دیگه خودتام یک خداحافظی بسیار کوتاه چون وقت کم است. بسیار خوب، خیلی خوشحال شدیم از اینکه شما صفا آوردین برنامه تان، دیگه بسیار زیاد خوش آمدین. خداحافظ، وقت خوش. وقت خوش. خداحافظ. خسته گزارش د ګرانم کار فیصل عاصم چې یو ځای مو سره وکته، ډیره زیاته مننه له تاسو لیدونکو نه هم چې تر دم ګړی پورې له موږ سره ولی دا و د تر ماښام یا تاشام نن شپنۍ خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. هیله لرم چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي، تر بیا چې زرالله باوري او زموږ ګران همکاران ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو. ټول مو په لویو بخون کې خدای سپارم. شپې ورځې مو په خیر. تل دې وي افغانستان، یشسن افغانستان، زنده باد افغانستان.